السلام علیکم ورانو قدرمنو تاسو په ځانه خدمت کې نن بیا یو نوی ویډیو سره حاضر یم یم ستاسو دعاګانو محتاج یم تاسو مخامخ کوم کتاب ښکاري او بچو اسلام سیکھے بکوان دین انشاءالله د الله فضل و کرم سره یولسم نمبر سبق آغاز کوو بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اعلموا أن خير أعمالكم الصلاة اعلموا أن خير أعمالكم صلاة نماز بہترین عمل ہے اچھی طرح جان لو تمہارے تمام اعمالوں میں سب سے بہترین عمل نماز ہے پریئر نماز بہترین عمل ہے اچھی طرح جان لو تمہارے تمام اعمال میں سب سے بہترین عمل نماز ہے پریئر salah is the best deeds. Prayer salah is the best deeds. Prayer salah is the best deeds. Now, will that the best deed among all your deeds is prayer. Salah. ابدیم مخکې موږ ته ماشومې تصویر ښکاري دا د دې خبرې موږ ته یو ترغیب یو زده کړه کوي او هغه ماشومان چې داسې خبره موږ نشو پوه کولی د دې تصویر نه هم د سبق اخیستی شي ژبه زما نه پوهېږي دا ماشومه ده دا کمره ده یو چاپېر باره یو دا میز دا مسله ده د ماشوم تصویر دی د مونځ یو شکل احساس کړی لمانځه ولاړ د ټول سبق خلاصه دلته دې کې دا ده چې بس دا دې شکل نه موږ تعلیم اخیستلی شو ماشومه په مسله باندې ناستې ده او مونځ شکل احساس کړی مونځ کوي دا زموږ خپل موضوع طور ته چې مونځ څه شی دی مونځ د الله پاک حکم دی او مونځ الله سره خبرې کول دي مونځ د زیارت خوندي تعامل دی دین ستن ده او مونځ بهترین عمل دی راشان مونځ الله پاک سره خبرې کول دي فرمایي چې کله مونځ حکم راغی څه خبرې خوشحاله شو موږ ته الله پاک د نوښتو ذریعه میلاو شوله راشانه قیامت په ورځ به هم د مانځه حساب کېږي چا چې مونځ صحیح راووت هغه ټول اعمال صحیح وځي چا چې مونځ یې کمې راووت دا د موږ سره په نورو اعمالو کې هم کمې راوځي او دغه شانته تاسو خپل مونځونو باندې یعنی توجه وکړو مشقې وکړو علماو سره کښېنو د هغه خپل مونځونه ته تېر کړو خپل مونځونه زده کړو دغه شان د مانځه کوم ضروري مسایل دي د هغې نه ځان زده کړو مانځه سل مسلې دي څوارلس پکې دی مانځه سل مسلې دي دیارلس فرض دي څوارلس واجبات دي یوویشت سنت دي دغه شان د 29 مکروهات دي او 18 مفسدات دي مونځ په فاسدېږي او 15 مستحبات دي د مانځه سل مسلې دي
13 فرض دي، 14 واجب دي، 21 سنت دي او 19 مکروهات دي مکروه او 18 مفسدات دي چې په باندې فاسدېږي او 15 مستحبات دي چې دې باندې موږ انشاءالله له فضل او کرم سره انشاءالله بیل ویلو تیارو موخه په مخه باندې. هذا عبد الله بن عمر بن عمر اسلام ارشاد نقل کړي الاسلام بنیاد لا اله الا گواهی ورکول او دې خبرې اقرار کول چې یادانه سوا هېڅ عبادت لایق نشته دی محمد صلی الله علیه وسلم د هغه بنده دی نه بس لمونځ قایمول زکات ادا کول حج کول رمضان مبارک روژې نیول. حضرت ابوذر فرمایي چې یوازې پیغمبر اسلام د دې په موسم کې بهر تشریف راوړو پاڼې د ونو نه غورځېدلې دي. پیغمبر اسلام د ونې څانګه ونیوله چې د هغې نه نورې پاڼې هم وغورځېدلې. پیغمبر اسلام فرمایي ای ابوذر مسلمان به داسې کله په اخلاص سره د الله پاک دپاره لمونځ کوي د هغه نه ګناهونه داسې غورځېږي لکه څنګه چې دا پاڼې د ونو نه غورځېږي. حضرت ابو هريره رضی الله عنه ارشاد نقل کړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي پوهایي چا دروازه باندې یو نهر وي او د هغې پاکې 15 ځله روزانه غسل کوي آیا د بدن مسحي دی پاکې پاتې شي اصحاب وکړو هېڅ به پاکې پاتې نه شي. پیغمبر اسلام وفرمایل همدا حال 15 منځونه دي چې الله شانو د دې په وجه ګناهونه لرې کوي. حضرت جابر ارشاد فرمایي د 15 منځونو مثال داسې دی لکه څنګه چې انسان واده باندې یو نهر وي او د هغې اوبه جاري وي او ډېرې ژورې وي او په هغې کې هره ورځ 15 ځله غسل کوي. حضرت حذیفه ارشاد فرمایي پیغمبر اسلام ته بس کله هم چې سخت کار پېښ شو مانځه ته فوراً متوجه کېدلو. حضرت ابو درداء فرمایي چې کله وسیلې شوله نو پیغمبر اسلام به ژر جومات ته تشریف یوړو او تر څو چې وسیله یې بنده شوې نه وه نو جومات ته به نه ورتلو. دغه شانته کله چې بنمال د سپوږمۍ تندر ونیولو پیغمبر اسلام به ژر مانځه ته متوجه کېدلو. حضرت صحابه رضی پیغمبر اسلام ارشاد نقل کوي چې لومړنو نبیانو به هم دا عادت و چې د هر پریشانۍ په وخت یې مانځه ته متوجه کېدل. حضرت ابن عباس یو ځل په سفر کې و لاره کې ورته خبر ورکړل شو چې زوی دې مړ شو. زه اوښ نه راکوز شو زه ورته لمونځ یې وکړو بیا یې انا لله و انا الیه راجعون وویلې او بیا یې وفرمیل چې موږ هغه وکړل چې کوم الله تعالی حکم فرمایلی دی. بس عزتمن مو تاسو ټولو خبرو خلاصه دا چې موږ تاسو په منځونو اشراره موضوع مسایل زده کړو راشان جومات کې لمونځ کولو اهتمام کړو. به انشاءالله ستاسو خدمت کې بلې ویډیو څخه حاضرېږم نو تاسو ته یو پورشه درخواست دی هغه ملګري چې زموږ چینل نه سبسکرایب کړی پلیز زموږ چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ او شیر کړئ او زما زړه غواړم مارو دغه مسله ده اواز کوم کسان